دولت جوړونکي ټیم تکړه ناظر سادات صاحب څه لیکلي د عبدالله ټیم ولې ورخطا دی څه خبره ده هر څه ویډیو کې را سره وګورئ خو ویډیو را سره تر اخره پورې وګورئ ګرانو مینوالو السلام علیکم له کمیسونه تازه حال نن د ټاکنو خپلواک کمیسون د درملوک کمپنۍ څخه د ترلاسه شویو معلوماتو په اړه خبري کنفرانس درلود زه هم لاړم بالاخره 4:30 بجې د کمیسون کمیشنر اورنګزیب صاحب د درملوک کمپنۍ نهایي ارقام او هغه ډیټا چې عمومي سرور ته انتقال شوی وړاندې کړه د کمیشنر صاحب خبرو له مخې د ټولو رایو 1,09,93,333 څخه یې 1,08,340,100 رایې د اعتماد وړ دي باقي څه د پاسه 80,000 رایې د اعتبار وړ نه دي چې د انتخاباتو کمیسیون به د رایو د ابطال طرزالعمل له مخې پرې کار وکړي او د اسنادو مطابق باید باطل اعلان کړي جالبه خبره خو دا ده چې د همګرایي ټیم له لوري ټاکنو کمیسیون څخه د 1,30,000 رایو د ابطال غوښتنه کړې په داسې حال کې چې هیڅ ټاکنیز ټیم نشي کولی د ټاکنو قانون 10 مادې مطابق په ټاکنیزو چارو کې مداخله وکړي درملوک کمپنۍ د ټاکنو کمیسیون ته په خپل راپور کې ذکر کړي چې څه د پاسه 1,30,000 رایې د مختلفو محلونو څخه په داسې حال کې راغلي چې لومړی د ټاکنو په ورځ بایومتریک دستګاه روښانه شوې او کارمندانو یې تش ریزلټ شیټ سرور ته لیږلی بیا چې کله د ټاکنو پروسه پیل شوې د ټاکنو کمیسیون کارمندانو د همدې محلونو احتیاطي بایومتریک دستګاهګانو څخه کار اخیستی او د ورځې پای کې ډک ریزلټ شیټونه د عیني محلونو څخه سرور ته انتقال کړي درملوک کمپنۍ لیکلي چې دویم ځل راغلي ریزلټ شیټونه د شفافیت له اړخه هیڅ ستونزه نه لري او ډیټا یې سرور ته انتقال شوه نوموړي کمپنۍ ټاکنو کمیسیون ته د پورته مسالې په باب داسې لیکلي خبره بیخي روښانه ده همکارایانو د تقلب سره 1,80,000 رایې وړي دي بایومتریک شوې رایې د رایو ارقام تر 6 لکو راښکته کوي او 50 جمع یو رایې پوره کول ورته اوس یوازې یو خیال پاتې همکارایانو توقع درلوده چې کمیسیون به تر 15 لکو رایې بې اعتباره اعلان کړي او په دې توګه به د ټاکنو دویم پړاو حتمي شي خو داسې ونه شول او د 6,80,000 رایې بې اعتباره کېدو اعلان سره د همګرایانو خوبونه غلط تعبیر شول ګرانو کتونکو او مینوالو په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شوی وي که مو ویډیو خوښ شوی وي در سره لایک کړئ او نورو دوستانو سره یې هم شیر کړئ مننه